السلام علیکم ملګرو، که تاسو کې د چا ټیک ټاک اکاونټ ډسکوالیفای کولی شي نو هغه ډسکوالیفای شوي نو تاسو څنګه کولی شئ هغه په 1 منټ کې ریکور کړئ. دا وګوره ملګرو، د زما ټیک ټاک اکاونټ دی. دا اکاونټ ډسکوالیفاید فرام کریټیو پروګرام بیټا دا پرون ډسکوالیفای شو. نو تاسو څنګه کولی شئ دا واپس په 1 منټ کې ریکور کړئ. ټولو پهله به تاسو ملګرو د ویو ډیشبورډ به ووهئ. ویو ډیشبورډ هم چې ووالو ټولو پهله به تاسو څه کوئ په اکاونټ کې ویو ډیشبورډ هم چې ووالو نو تاسو به دا وګوره ملګرو، دا $100 باندې واپس ریفانډ کړلو. کسټمایز لیست دا وګوره، کسټمایز لیست دا کسټمایز لیست به ووایي، ډیټ پوسټډ به ووایي، ډسکوالیفاید. دلته به تاسو له درکړي ډسکوالیفاید دلته به تاسو له ډسکوالیفاید ویډیو درکړي. تاسو به ټولو ویډیوګانو چې کوم دی که نه یا فول ډیلیټ کړئ. تاسو ټولې ویډیوګانې چې موږ ډسکوالیفای ویډیو هغه غونډې ډیلیټ کړئ او ډیلیټ نه بعد به خپل 115 ویډیوګانې په اکاونټ کې وخېجوئ. چې هغه هم پکې وخېجولې نو هغې نه بعد به چې کوم دی که نه تاسو ورته تاسو له یو میاشت ټیم درکړی وي. یو میاشت نه مخکې تاسو کوم دی که نه اپیل کړی وي. دا اپیل وګوره، اپیل تاسو پر داسې اپیل وکړئ. اپیل دله زه اوس تاسو له ښیم. دا وګوره، تاسو دې نه سکرین شاټ واخلئ. داسې اپیل ورته وکړئ: هائی ټیک ټاک ټیم، دس از مای اوریجنل ویډیو اینڈ مای اوریجنل ویډیو کانټینټ از دا رقم اپیل به ورته وکړئ. اپیل نه بعد چې کوم دی که نه دا به تاسو سبمیټ کړئ. زه تاسو له اوس طریقه ښیم چې دا به تاسو څنګه اول به ورته اپیل کوئ. اپیل هم چې ورله وکړو که نه هغې نه بعد به چې کوم دی که نه یو میاشت چې کله تېره شي دا بټن د ری اپلای بټن دا به تاسو له سره شي. چې سره شي که نه نو تاسو ټول بیا به تاسو چلو کوئ چې هیلو د پلی سټور له ولاړ شئ، هیلو وی پی این به راډاونلوډ کړئ. دا هیلو وی پی این وګورئ ملګرو، دې کې به تاسو چې کوم دی هیلو وی پی این کې به تاسو یونایټډ سټیټ لاس اینجلس سلیکټ کړئ. دا هم چې پکې سلیکټ کړلو بیا به راشي خپل ټیک ټاک اکاونټ دا ری اپلای بټن خو به تاسو له سره شوي وي. څنګه چې هیلو وی پی این کې څنګه چې یونایټډ سټیټ لاس اینجلس سلیکټ کړو بس ری اپلای باندې بټن ګوته کېدی ډایرکټ بس تاسو اکاونټ ریکور شي. خو مخکې دی نه چې تاسو څومره ویډیوګانې ډسکوالیفای شوي ډسکوالیفای ویډیو به څنګه ګورئ. ګوره اوله ویو ډیشبورډ باندې به کلیک کړئ. چې په ویو ډیشبورډ باندې مو کلیک کړو نو دا نیټ لږه مسله ده. ویو ډیشبورډ باندې کلیک بیا بل ته وګوره کسټمایز لیست دا دې کې به ډیټ پوسټډ وي، ډسکوالیفاید ویډیوز به کې وي، بیا به لاندې کنفرم کې کنفرم ته به تاسو ډسکوالیفای ویډیو درکړي وي. تاسو به اول غونډې ډیلیټ کړئ، هغې نه پاس به خپلې ویډیوګانې په 15 وخېجوئ. بیا به ورته هیلو وی پی این ډاونلوډ کړئ، یونایټډ سټیټ به کې سلیکټ کړئ او به ډایرکټ ری اپلای چې کومه بټن دغه په دې به کلیک وکړئ. ډایرکټ بس تاسو اکاونټ کوم دی ریکور شي. ما یو میاشت ټیم راکړی ما تاسو له اوس ښودلو بس دا رقم چالو کړئ ملګرو، انشاءالله ستاسو اکاونټ به ریکور شي. هیلو وی پی این ډاونلوډ کړئ، یونایټډ سټیټ پکې سلیکټ کړئ او دا ری اپلای یو میاشت ټیم درکړي ری اپلای بټن چې کله سره شي باندې باندې ډایرکټ کلیک وکړئ ستاسو اکاونټ به ریکور شي. او دغه اپیل دی دا یو میاشت مخکې تاسو ولا اپیل کوئ دا رقم اپیل ولو کې بیا به بټن به تاسو ته ری اپلای بټن په خپله سره شي.